زه دعوت ورکوم فضیلت الشیخ نصرت الله صاحب ته چې هغه د دې موقع شاهد و یو څو خبرې دې حاضرون ته وکړي. شیخ نصرت الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. قال الله تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. حاضرين ورونو، عبدالله بن عباس رضی اللہ عنہ د سورہ رعد د آیات اولم يروا انا نأتي الارض ننقصها من اطرافها د دې آیات په تفسیر کې فرمایي وی په دې ځمکه کې چې نقصان راځي هغه په څه سر راځي؟ وی خراب الارض بموت العلماء وفقهائها. په ځمکه کې چې نقصان راځي د علماو په وفات سره، د علماو په مرګونو سره، او دغه رنګې و اهل الخیر کم چې نیکان خلق دي. زما عزتمندرونو، د ټولو علماو د صبر تلقین په باره کې ډېرې ښې خبرې وکړي، خو زه تاسو ته دلته یوه خبره د شیخ رحمه الله د خولې کوم چې شیخ رحمه الله ما سره په ګاډي کې موجود ناست و. څنګه چې دې ځای نه روان شو، یو ملګري والد وفات شوی، د هغې تعزیې ته تلو. شیخ صاحب یو کلمه، یو خبره وکړه چې هغه اخرنۍ خبره وه، او یقینا دا خبره زمونږ او ستاسو دپاره درس دی. شیخ صاحب هغه ملګري ته میسج وکړو او اولینۍ خبره ورته دا وکړه، وایي ان لله ما اخذ وله ما اعطا. د تعزیې کلمات ورته وویلې، د صبر کلمات هغه ورته وویلې. شیخ صاحب دا خبره یقیني داسې خبره وکړه چې وروسته موږ ته دا خبره پرېښودله که زه درنه لاړم نو په ما باندې به هم صبر کوئ. زه چې بل ته تلقین ورکوم نو تاسو هم صبر وکئ. یقینا زما عزتمندو، د درد احساس هغه چاته کېږي چا چې دا صحنه په خپلو سترګو لیدلې چې دې ظالم هغه انسان چې په دغه وخت کې د الله د رسول ښایسته کلمه د خولې نه راوځي، ښایسته خبرې کوي، د الله دین بیانوي، او په دې انسان باندې دی ګولۍ چلی، دا شهید ګیلانه. نور به هېڅ ونه وایو، خو روز محشر شته، د قیامت ورځ ده. هغې ته که هر څوک که زړه غواړي او که نه غواړي، هر یو انسان ورځي. او زما دا شیخ دا به م را پاڅېږي، دا به صرف دا وایي چې ظالمه زه دې په څه باندې ووژلمه، ما تا ته څه ویلي، ما خو ستا خلاف دغسې نه دي کړي، تا ته مې نقصان نه در رسولی، تا ته ما څه ویلي، تا ما خو صرف او صرف د الله دین بیانولو. زه د الله د دین حکم عملی کولو په دپاره روانه. یو مسلمان ورور ته مې د هغه تعزیه کوله، تا ظالمه په ما باندې ګولۍ وچلولې. لاس دې د هغه انسان مات شي چې دا انسان داسې کارونه کوي. یا رب العالمین، موږ به تا ته شکایت وکړو، خپل درد تا ته وړاندې کړو یا الله چې په موږ باندې دې ظالم کوم ظلم وکړو. الله رب العالمین موږ او تاسو ټولو د صبر راکړي.